والله چې مینه مې پرې ماته نه شوه، والله چې مینه مې پرې ماته نه شوه، چېرته تصویر او چېرته نغده خندا، زمونږ د نغده خندا په کار ده. السلام علیکم ملګرو، زه یم یاسر شاهین او تاسو ګورئ ټیکنیکل پښتو کورسز. په نننۍ ویډیو کې بلیک سکرین ویډیو جوړاو چې موږ خپل تصویر باندې بلیک سکرین ویډیو څنګه اپلای کوای شو. شاعري تاسو په پریویو کې وکتله، نو راځو پهله یو تصویر ما راواخیستو، اوس راخلم بلیک سکرین ویډیو. او بلیک سکرین ویډیو زه اپلای کوم، نو ما دا اپلای کړه. اوس راځو بلینډینګ ته، زه بلینډینګ آپشن وایم سکرین ته. سکرین نه بعد به دا ایډجسټمنټ کوم دی، لږ کې به لوی کړي ویډیو ما لوی کړله. نو اوس راځو مخکې ته دا ویډیو سره ټچ کړو. اوس راځو یو افیکټ راخلو، ما سره پروت دی، نو دغه لینک به تاسو ته ډسکرپشن کې میلاو شي، تاسو دا ډاونلوډ کولی شئ. ما سایلنټ کړو، سایلنټ نه بعد اوس زه دا لوی کوم، نو لوی کولو نه بعد اوس زه بلینډینګ ته ځم. بلینډینګ کې دا سکرین کې او سکرین کې دا تاسو ګورئ دا افیکټ ولګېدلو، نو دا افیکټ اپلای شو. اوس لږ ایډجسټمنټ چې کوم دی زه ایډجسټمنټ کوم، نو ما دې ایډجسټمنټ وکړو. تاسو ویډیو چې کومه ده دا بالکل زبردسته جوړه شوه. دا د ایډجسټمنټ چې کوم دی دا صرف کوو، ایډجسټمنټ وشو. نو اوس ګورئ تاسو چې ویډیو ما څنګه جوړه کړه. نو ډېره مننه کوم د ویډیو د کتلو.